د بخښنې نړیوال سازمان په خپل کلنی راپور کې په نړۍ او په ځانګړې توګه په افغانستان کې د بشري حقونو وضعیت څېړلی دی. د دغه سازمان په راپور کې راغلی چې په تیرو دوو کلونو کې په افغانستان کې وضعیت په ځانګړې توګه د بشري حقونو او رسنیو د آزادۍ وضعیت محدود شوی دی. د بخښنې نړیوال سازمان په دغه راپور کې نړۍ د بشري حقونو په مسلو کې په دوه مخۍ تورنه کړې او د ځینو غربي هیوادونو دوه مخۍ چلند یې د افغانستان او اوکراین له کډوالو سره پرتله کړی دی. ما شاهد نقص گسترده حقوق بشری و حقوق زنان در افغانستان هستیم. دخترها فعلا بالاتر از سنف 6 اجازه رفتن به مکاتب ندارند. په همدې حال د امریکا د بهرنیو چارو وزیر په واشنگتن کې د دیموکراسۍ په جلسه کې په افغانستان کې د ښځو د فعالیتونو ستاینه کړې ده. په افغانستان کې ښځې د طالبانو د هغو هڅو پر وړاندې اعتراضونه کوي چې غواړي دوی له ورځني ژوند څخه ګوښه کړي. دوی اوس هم داسې لارې لټوي چې د بشري حقونو د سرغړونو اسناد ثبت کړي. دوی لا هم د خپل هیواد د روښانه راتلونکي لپاره مبارزه کوي. له بلې خوا په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مشر وایي چې د ټولو افغانانو حقوق تر بل هر وخت ښه تامین شوي دي. د خپلې توانایي په پام کې نیولو سره د ولس ټولو اسلامي حقوقو ته ژمن یو. د ښځو لپاره د سوداګریزو مارکیټونو جوړول او د سوداګرۍ جلا خونه د دوغو اقداماتو څخه د پیل یو قدم دی. به خاطر عادی ساختن روابط با دنیا، نرم های بین المللی باید رعایت شوه. در داخل افغانستان حقوق اتباع در نظر گرفته شوه و روابط با مردم تامین شوه. د بخښنې نړیوال سازمان په خپل کلنی راپور کې په نړۍ او په افغانستان کې د خلکو د مهاجرت او بې ځایه کېدو پر زیاتوالي هم بحث کړی دی. د دغه بنسټ د شمیرو پر بنسټ د تیر کال تر پایله په افغانستان کې 3.8 میلیونه کسان بې ځایه شوي وو.